ګرانو کتونکو زمونږ په دغه پروګرام د شریعت په رڼا کې سوال او د هغې ځواب کې یو کس مونږ نه سوال کړی دی، او دا ډیر اهم سوال دی. عام طور باندې د خلکو عادت هم دا دی وی چې مفتی صاحب بعضې کسان نوکان خوري، بعضې وخت ټینشن کې راشي، ټینشن په وجه باندې نوکان خوري، یا اسې د انسان عادت وي. وی چې مونږ اورېدلی دي چې کوم انسان نوکان خوري نو هغه انسان رزق کې تنګي راځي، داسې مونږ اورېدلی دي. آیا دا خبره صحیح ده او کنه؟ او بل هم دا اورېدلی دي چې نوکان هر ورځ باندې نشي کټ کولی، یعنی بد په ورځ باندې چې څوک نوکان کټ کنو په هغې باندې د برس چې هغې ته مونږ برګ مرض وایو د هغې بیماری په هغې باندې راځي، نو دا خبره شرعي توګه باندې څومره درسته؟ دا سوال یې کړی دی. نو دغه ملګري ته زما مختصر جواب دا دی چې فقهاو لیکلي دي چې نوکان خوړل، دا نوکان خلک په خوله باندې خوري که غټ وي که ماشوم وي، حکم یې په شریعت کې دی مکروه، نوکان خوړل مکروه دي، دا نه دي په کار. او اطباء چې څومره دي، حکمات څومره دي، ډاکټران چې څومره دي، هغویم دا خبره تجربه کړې ده، تجربې نه ثابت ده چې انسان ته ډېرې بیماری د دې نه جوړېږي، ځکه نوکانو کې خامخا خیرې وي، نوکان ګنده وي، مونږ تاسو خامخا لاس په یو کار کې استعمالو، لاس هم ګنده کیږي او نوکان کې خیره جمع کیږي. نو هغې اطباء دا وایي، ډاکټران دا وایي، حکما دا وایي چې انسان د ډېرو بیمارو شکار هم ګرځي، نو خوړل یا مکروه تحریم مکروه دي. نو په کار ده چې انسان د نوکانو خوراک نه ځان وساتي. پاتې شو رزق کې تنګی راځي، نو هغې متعلق چې دی دا چا دا خبره لیکلې ده، هغه نوم دی ابو حیان التوحیدی، دا هغه یو کتاب دی البصائر الذخائر، دا یو کتاب دی. هغه کتاب کې دا خبره لیکلې چې څوک نوکان خوري نو هغه په رزق کې تنګی راځي. خو علامہ زہبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ او تاریخ دی، او تاریخ چکم دی سیر اعلام النبلا کی، علامہ زہبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ لکھ دی چدا کم ابو حیان التوحیدی چکم کتاب دی البصائر الذخائر، او دا خبری پکی لکھ لی چې نوکان خوړلو سره رزق کی تنگی راځي. علامہ زہبی او سقہ سڑے دی اگلی لکھ دا خبره بالکل غلط ادا منگڑت ادا، بلکہ ابو حیان التوحیدی چکم کس تھی دی متعلقم علامہ زہبی لکھ لی چې دا یو منگڑت کس تھی، دا یو کاذب کسو، یو ملحد ہو، او په صحابه کرامو ګستاخ تیر دی، دا انسان دل هیڅ اعتبار نشته دی. نو بے شک دا خبره خلق وای چې رزق کی تنگی راځي، دا لیکلی دغه صاحب دا په کتاب البصائر الذخائر کې، لحالان کې دغه خبره هیڅ اصل نشته، رزق کی ستنگی وغیرہ اور سرند راځي، خو خوړل یې چکم دی هغه مکروه دی او بیمارو سبب دی، په کار د انسان ځان تر وساتي. پات شو نوکان په هر ورځ باندې کټکول شي، داسې څه صحیح مستند روایت نشته دی چې یو ورځ باندې من راغلی چې په دغه ورځ باندې من ده. البته یو کتاب دی نسیم الریاض په نوم باندې، دا یو کتاب دی او دا شرحه ده الشفاء القاضی العیاض رحمۃ اللہ تعالی علیہ، نسیم الریاض، په هغه کې یو واقعه داسې راغلې ده او یو حدیث یې نقل کړی دی چې پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې تاسو بت پورز باندې نوکان مکټ کوئ، ځکه چې انسان ته برګ مرض لګي او برس مرض ورته لګي. هغه دا یو حدیث روایت کړی دی. بہرحال بعضی علما دغه حدیث ته موضوعی ویلي، بعضی علما ورته ضعیف ویلی دی. اللہ حضرت سے پفتہ و رضویہ کے جلد نمبر 27 کی ہم دو نکانو پا بابت کی خبر اکڑے دا، چونکہ دا سی او حدیث موجود دی نو بس احتیاط پکار دے پکی چی چارشنبے پا رزبانی، ورنہ صحیح مستند دا سی حدیث نشتا. کوئی یو انسان احتیاط په تور باندې د چرشنبې په ورځ باندې نوکانو کټ کولو نه ځان ساتي او په نورو ورځو باندې یې کټ کوي، بهتره خبره ده. خصوصا جمعې په ورځ باندې یا کټ کوي، نو په تنویر الابصار کې دا حدیث دی چې کوم یو انسان جمعې په ورځ باندې نوکان کټ کا، نو دا انسان به لسو ورځو پورې الله جل جلاله مصیبتونو نه خلاصوي. جمعې په ورځ باندې بت په ورځ باندې احتیاطاً ځان وساتي، که څوک یې کټ کوي کټ دی کا، ام څه خبره نشته، ځکه داسې څه مستند حدیث چې صحیح په سند باندې ثابت نشته دی. لہذا چې کومه ورځ باندې تا ته مکمل او شي کټ کوی، او په څومره بل یې دام ویلي چې په څومره ورځې کې دننه دننه نوکان کټ کول لازم دی، نو هغې دپاره څلوېښت ورځې دي. په 40 دن کې مسلم شریف حدیث دی، انس ابن مالک فرمایي، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وفرمایل چې نوکان زیر بغل زیر ناپ ویخته او بریتان چې څوک ورکوټی کوي، نو څلوېښت حکم یې وکړ چې څلوېښت ورځونه په مخ کې مخ یعنی اندر اندر نوکان کټ کوئ، زیر بغل زیر ناپ او بریتان کموئ، دا ویخته خامخا تاسو اخلی. نو هغې دپاره 40 دن دي، 40 ورځو کې دننه دننه نوکان کټ کول دا مستحب دي. په کار ده چې انسان یا کټ کا، بهتره خبره، نبی علیہ السلام حکم په دې باندې کړی دی. او پاتې شو کوم ورځ باندې ورته موقع ملاو شي خوړلو سره تنګي منګي نه راځي، دا داسې مستند خبره نه ده. البته خوړل یا دا مکروه دي او ډېرو بیمارو باعث ته وجه جوړېږي، نو په کار ده چې انسان دینا اجتناب وکړه.